بسم الله الرحمن الرحیم زو کفایت الله یوسف زے تاسو رور تاسو خبریال تاسو را دا دیر بالا او شری درنا دی وخت مخاطب یم دا تاسو ګوره ډیر خشته منظر د ساری د منز د وخت منظر دی منزونو شو او دا د او شری درې غرونه دی که تاسو ګوره نو دغه ده که زه تاسو ته رانږدې کړم نو وګورئ وریځې چې دي دا د غرونو نه لاندې راغلي دي او ډېر ښایسته منظر دی شپه هغه منظر څنګه دی یار لاندې چې دی نو دا د نمچړه هغه د اوبو شور راځي د دې ځای نه خو پوره اوبه نه ښکاري ځکه چې مخې ته ونې دي خو تاسو ګورئ چې د غره په لمن کې د لرې لرې پورې دغه دي کورونه دي او ماشاءالله که دې دغه ته وګورو دا د لوګي کم پایپ چې دی نو ماشاءالله دا د ناشتې تیارېدل دي سهار وختي کې ملګرو په کې مونځونه وکړل او دغه دی رب نواز خان چې دی نو د شاید هم وکړو په منډه وتښتېده دا مونږ د یو ملګري ځای ته راغلي وو او ډېر ښایسته موسم دی ډېر ښایسته فضا ده ډېره ښکلې فضا ده او ډېره ښایسته هوا ده د سارې دا کومه هوا چې دی وخت کې لګي نو هغه زه تاسو ته نشم ویلی شیره د هغې څه تاثرات دي بالکل زړه سره خوشحالیږي ډېره د اونې ته وګورې نو ډېره نری نری هوا پکې لګي او ډېر ښایسته منظر دی که زه لږ داسې راتاو شم نو کیدی شي چې د اوبو څه لږ ډېر د دې ځای نه لږې ډېرې اوبه ښکاري دا اوبه په اخوا ته په نمچړ باندې ورځي او هغه دا تاسو ګورئ دا اوبه دي ډېر ښایسته طریقې سره چې دی نو را بیږي دا مخکې ځي او هغه د نمځو السلام علیکم څنګه حال دي ټیک ټاک مونځونه وشو ښه شکر دا د سارې د اوشیر دیرې دا منظر مونږ وایو چې تاسو ته هم شریک کړو د دې د وجې نه مونږ وایو چې ورګه یاره لږه غونتې ویډیو کړو او خپلو ملګرو دوستانو ته دا لږ وښیو تر دې وخته پورې کفایت الله یوسف زی ستاسو ورور ستاسو خبریال تاسو سره او مونږ سره ځکه چې د دې نه پس به بیا مونږه سات پس به نمچړ ته ځو نو د هغې هغه ښایسته منظر به تاسو ته ښایو تر دې وخته پورې د الله په امان.